د زرو ناول اوومه برخه. مازیګر تور خم ته ورسېدو، افغانۍ مې کلدارې کړې، تر زنځیر واوښتو. دوو پولیسو راته کتل خو څه یې نه ویل. په کارخانو کې موټر ودرو، یو پولیس دروازه خلاصه کړه. په لسو دولسو مسافرو یې وار له واره ما ته راوکتل. ویې ویل له کومه راغلی؟ ومې ویل له کابل. پاسپورټ لرې؟ نه. راکوز شه. له موټره ښکته شوم، زرو هم راپسې راښکته شوه. پولیس د موټر بانټ په لرګي ووهه، چیغه یې کړه، ځه نو څه له ولاړ یې؟ موټروان راښکته شو، کرایه یې رانه یوړه. پولیس تر لستوڼی ونیولم. ویې ویل افسر ته ورځو. تر سړک واوښتو. تک تور بریتور افسر په څوکۍ ناست و، د شیدو او چایو ډکه پیاله یې په لاس کې وه. پولیس زما لستوڼی پرېښود. ناست سړي ته یې وویل، سر صاحب، له دې ماجر سره کاغذونه نشته. تش لاس راغلی؟ ناست افسر ولاړ شو، مخامخ راته ودرېد، په ډډ غږ یې وویل، وهلکه دهشتګر شانتې ښکارې. ومې ویل، صاحب خوار نجار یم، دلته مې ناروغان راوستي. زرو ته یې وکتل، په ملنډو یې وویل، دا خو هېڅ ناروغه نه ښکاري، روغه جوړه ده. جیب ته مې لاس کړ، دوه سوه کالدارې مې ورته ونیولې. افسر یوازې وخندل، بېرته په څوکۍ کېناست. زرو ته مې وکتل، لړزې اخیستې وه. بریتور افسر وویل، مړه څرمن دې ازبکانو په څېر سره ښکاري، د ازبکانو دهشتګر خو به نه یې. تذکیره مې ورته ونیوله. تذکیره یې ور واخیسته، پرته له دې چې ورته وګوري پر میز کېښوده. ویې ویل، دا نجلۍ د څه ده؟ زړه مې ولړزېد. خپله یې چیغه کړه، څه دې کېږي؟ خور؟ نه. تذکیره یې را واخیسته، خپله سترګو ته یې ونیوله. ویې ویل، و نجلۍ دی خوا راشه. زرو په لړزېدلو ګامونو ور نږدې شوه. بریتور افسر وویل، دا هلک څه نومېږي؟ زرو په مات ګوډ غږ وویل، کامران. د والد نوم یې څه دی؟ څه؟ د پلار نوم؟ زرو ما ته وکتل، په لومړي ځل یې څېره تر تندي پورې لوڅه وه، سترګې یې ویرې نیولې وې. د پولیسو افسر وویل، ښه نو پته ولګېده، نجلۍ دې را تښتولې ده. یو دم یې چیغه کړه، دا دواړه تاڼې ته بوځئ. مخې ته یې ودرېدم. دوه زرګونه مې ورته ونیول، زارې مې ورته وکړې. خبرې ته ور افسر په څوکۍ ناست و، ټنډه یې تر ونیولې وه. بل پولیس تر مټ ونیولم. په غوسه یې وویل، هله نو پاسه، امرو شو. د زرو ژړغونی غږ مې واورېد، د خدای روی ومنئ، تاسو به هم خور او مور لرئ. بریتور افسر ولاړ شو، تر زرو را وګرځېد. په ملنډو یې وویل، خو زما مور او خور ستاسې شانتې مرداري نه دي چې له پردي سړي سره وتښتي. په سترګو مې تیاره راغله. بریتور افسر مې تر ګریوان ونیو، دوو نورو پولیسانو منډه را واخیسته، پر جامه مې کلک سوک ورکړ. ما ته یې هم سوکان ونیول، ځای پر ځای کېناستم. خلک راته ودرېدل، خو افسر چیغه کړه، هله شابه شور مه کوئ، دهشتګر دی، له تومانچې سره مو نیولی. وېرېدلي خلک په خپله مخه لاړل. افسر د خپل کمیز غاړه سمه کړه، مخامخ راته کېناست. ویې ویل، تا ته پته نشته چې زموږ په آئین یا قانون کې د پولیس وردی یا درویشي ته لاس اچول څو کاله جیل لري؟ غلی وم. ورو یې وویل، ښځه دې هم را تښتولې او پاتې ژوند به دې په جیل کې تېر کړي. چیغه یې کړه، تاڼې یې له یوې غټې ونې سره موقعیت درلود. ویل، تاڼې له بوزئ، دوسیه ورته واچوئ. ضرور مخته شوه، له غاړې یې غاړکۍ را خلاصه کړه، پر میز یې کېښوده. پولیسو یو بل ته وکتل، یوه غاړکۍ ور واخیسته. د غاړکۍ په یوه ځای یې غاښونه ټینګ کړل، سترګې یې وځلېدې. ویې ویل، سوچه سونا یا سره زر دي؟ بریتور افسر په بیړه شاوخوا وکتل، غاړکۍ یې په جیب کې واچوله. یو دم یې وخندل، مړه ماجره، تر تا خو زما دا خورکۍ هوښیاره ده، ته ډېر کم عقل یې. خپلو ملګرو ته یې وکتل، چیغه یې کړه، هلی چله ګورئ، سترګې مو نشته. میلمنو له دود پتی د شیدو چای راوړې. ومې ویل، نیڅ کو، ښه نو شابه ځئ، چې بیا شاته را ونه ګورئ، یا چای وڅکئ یا حرکت وکړئ. روان شو. یو پولیس راپسې غږ کړل، د لاین په ګاډو کې لاړ شئ، ټیکسي ډېرې روپۍ درله وړي. تر یوه ځایه پلی لاړو،
زرو ژړل. له هغې مې غوټه را واخیسته. یوې ټیکسي ته مې لاس وښوراوه. ماښام تیاره د مهاجرو یو کمپ ته ورسېدو. د ملګري کور ته مې یو ځل پخوا هم ورغلی وم. نان وایي ښه نښه وه. په اسانۍ مې وموند. ملګري مې له خلاص له غېږه راکړه. یوه وړه نجلۍ راغله. زرو یې د کور کوټو ته بوتله. زه هم مېمان خانې ته لاړم. ډله کسان ناست وو. ملګری مې راته ویل چې دا یې د ورور مېلمانه دي. ملګری مې دکانداري کوله. خورونه یې په پاکستان کې درسونه ویلي وو. په انګلیسي ښه پوهېدل او په وطن کې وظیفې لرلې. یوې دفعه د عامې وزارت کې انجینر وو، بلې په کمپیوټر کې وړې وه. په کندوز کې یې له یوې موسسې ډالري تنخوا اخیسته. ژوند یې ښه برابر وو. ملګری مې ناست مېلمانه راته معرفي کړل. ټول وه کسه وو. دوه ورونه له جرمني راغلي وو. څلور نورو لوړې زده کړې درلودې. په پېښور کې اوسېدل، خو کارونه یې په وطن کې وو. یا یې په حکومت کې وظیفه درلوده او یا یې له موسسو سره کار کاوه. پاتې په عمر پوخ سړی له رنګ خړ ښکارېده. بې واره یې ټوخل. د کابل له سروبي څخه د تداوۍ لپاره پېښور ته راغلی وو. له ډوډۍ وروسته جومات ته لاړو. کتارونه سم شول. دواړو غاړو ته تر پیسو کشولم. ویلې چې پښې دې ارتي ونیسه، که نو ترمنځ مو شیطان تیریږي. د چایو په یو وخت کې له جرمني راغلی سړی د جرمني کیسې را واخیستې. وی ویل چې ژوند ستړی دی، زه د تیلو په یو پام کې کار کوم. میرمن مې مازدیګر څلور بجې یوې مغازې ته ځي. ډېر نصره وینو. د شپې دولس بجې چې کور ته راشي زه ویده یم. دوی لوڼې مې پوهنتون وایي، زوی مې په اتم ټولګي کې دی. وروسته سیاسي بحث تود شو. ټولو افغان حکومت ته د کوپر په سترګه کتل. جهاد او مهاجرت یې فرض ګاڼه. ما او کلیوال سړي یوازې د دوی خبرې اورېدلې. مېلمانه نا وخته خپلو کورونو ته لاړل. زه او کلیوال سړی پاتې شولو. ملګري مې له یو جګ اوبو سره راغی. په ګیله من انداز یې راته وویل، نازوانه یې، نه دې کوژدې ته خبر کړو او نه دې هم واده ته. هر ځای دې پټ تېر کړ. غلی وم. ملګري مې وویل، ورېنداره ناروغه ده. مخکې تر دې چې څه ووایم ویلې، زړه مه خوره. سهار به تر ټول ټولو تکړه ډاکټر ته بوځو. کور به ګروپ مړ کړ او له کوټې ووت. ګرمي وه. په یوه څادر کې پرېوتم. کلیوال هم اوږد وغځېد. تر ډېر ویز ګیری وی وو. وروسته یې په ټیټ غږ وویل، توبه خدایه، ښځه مېړه او پېغلې لوڼې د کوپر په وطن کې اوسي، یو بل نه سره ویني، خو په خپل وطن کې جهاد روا بولي. یو څه نسبي کراري هم نه را باندې رولېږي. نور په خپل وطن کې له خپل حکومت ډالري تنخوا اخلي، خو حکومت کوپر ورته ښکاري. توف په کومه کاسه کې چې خوري، متیازې هم پکې کوي. داسې خلک مې هېڅ نه خوښېږي. دا ډېر لعنتي خلک دي. بېرته یې زګیروی شو. ستړی وم. د سهار ته لمانځه په ځان نه وم پوهېدلی. د لمل ختو پورې مې ملګری راغی. دسترخوان پیالې او پتنوسی کېښود، خو ټنډه یې تروه وه. تر پایه یې یوه خبره هم ونه کړه. له دروازې مې د زرو ژړغونی غږ واورېد، راوزه. په بیړه مې څادر واخیست، د باندې ووتم. زرو له غوټۍ سره ولاړه وه. له سترګو یې مړې اوښکې څڅېدلې. ومې پوښتل، څه خبره ده؟ د زرو ژړا زور واخیست. له دې ځایه ځو. ولې؟ دا خلک وایي چې ته مردار یې. په لومړي ځل مې د هغې سر په خپل ټټر پورې ولګاوه. ژړا یې لا پسې زور واخیست او ژړل یې. غوټه مې ترې واخیسته. له کوره ووتو. ساعت وروسته د قصه خوانۍ په بازار کې وو. یو پیسې وو مې ومنده. له جیبه مې وړه کتابچه را وایسته. د یوه ملګري نمره مې پیدا کړه. په ټلیفون کې په اردو ژبه د یوې نجلۍ ثبت شوی غږ راغی. دومره پوه شوم چې دا نمره بنده ده. بې هدفه روان شو. یوې کوڅې ته ننوتو. زرو ته مې وکتل، ستړی ښکارېدله. پر خولې شوي تندي پورې تور ویښته سریخ ول. د یوې وړې هدیرې په غاړه د ګڼو ونو سیوري ته کېناستو. چوپه چوپتیا وه. کله کله به له مخامخ واړه جومات ته په یوه غږ د قرآن شریف تلاوت راته. زرو په ژړغوني غږ وویل، اسمه هم ندی ورته ویلی، خو پوه شوه. ومې ویل، څوک؟ په څه؟ سړه سا یې واخیسته. د ملګري مور دې اول ښه وه. فکر یې کړی و چې زه ستا کډه یم، خو وروسته شک ور ولوېد.
پختنی شروع کړي کوش وسه هارې راته وویل چې کمرداره نه وای له پردي سړي سره به نه راتښتېدې. غلې شوه، سر یې په زنګنو ولګو. جومات ته مې وکتل، ومې ویل له دې خبرو باید خلاص شو. نېغې راته وکتل، په غومبر کې سرخی پیدا شوه، سر یې وزړېد. له سترګو پوه شوم چې زما د خبرې په معنا پوهېدلې ده. جماعت ته ورغلم. ملا صاحب ماشومانو ته قرآن شریف وایي. یوه شېبه ودرېدم، د ملا را پام شو. راغې ورته ومې ویل چې نکاح تړم مولوي صاحب. ملا په حیرانۍ راته وکتل، د هدیرې خوا ته مې اشاره وکړه. زرو د ونې سوري ته ناسته وه. ملا وویل مړه خپل پردي لرې، که هسې راغلی. غلی وم. ملا وخندل، اچا ښه ټیک ده، په شرع کې عیب نشته. هله نو مړه، څه خواږه ماږه راوړه، شاهدان به زه درنه پیدا کړ. روان شوم. ملا په خندا راپسې غږ کړ، خو ګوره لږ نور خرچه مرچه هم در باندې راځي. دکان نږدې و. کلچې، کیک او نور خواږه مې راواخیستل. زرو ته راغلم، هغه مې تر لاس ونیوله. د جماعت په برنډه کې کېناستو. ملا دوه له عمره غټ طالبان راوستل. نکاح ساده وه، د منلو او نه منلو نخرې نه درلودې. دواړو هو وکړه. کلچې او نور خواږه مو په وړو طالبانو وویشل. دولس سوه کالداري شیرینی جوړه. خلاص له جماعته راووتو. یوه هوټل ته ورغلو، د کرایې کوټې درلودې خو پاسپورټونه شرطو. بل ادرس مې ومن، کوټه یې نه راکوله، خو د پیسو ډېرې ده خوله چپوله. کیلی مې ترې واخیسته. په کوټه کې دوه نفری چپرکټ و، خو زرو په ځمکه پرېوته. د شپې تر ناوخته یې ژړل. سهار وختي د موټر واډې ته راغلو. اته بجې په جلال آباد کې وو. ماښام د نورستان مرکز ته ورسېدو. ښار کوچنی و. د ترور کور مې په یوه ټېلیفون ومن، ورغلو. ترور مې غېږ راکړه، خو زرو ته یې په کرکه وکتل. مخامخې ورته وویل چې زما وراره دې په بدۍ اخته کړی. ماسخوتن مې د ترور خاوند راغی. ستړې مشې یې سړه وه. له خبرو یې وپوهېدم چې زما او د زرو د تېښتې خبره چا په ټېلیفون ورته کړې وه. تر ډوډۍ وروسته یې نصیحت راواخیست، ویلې چې له دې نجلۍ تېر شه. لنډ مې وپوهاوه چې خبره خلاصه ده. له زرو سره مې واده کړی. د ترور خاوند مې نجاري کوله. شپږ کاله مخکې نورستان ته په کار پسې راغلی و. همدلته یې نجاري موندله. کار یې ښه و. کور یې ور وغوښت، پاخه یې واړول. دوی په یوې کرایي کور کې اوسېدل. کور تنګ و. درې کوټې یې درلودې. دروازې ته نږدې کوټه یې د میلمنو کوټه بلله. په پاتې دوو کوټو کې مې ترور او د هغې مشر زوی ته تازه راواده کړې ناوې اوسېدله. ترور مې له عمره پخه ښځه وه، درې زامنې درلودل. مشر یې په جلال آباد کې پوهنتون وایه، دوه نورې په دولسم ټولګي کې وه. زه به د میلمنو په کوټه کې له دوو ترور جیانو سره ویدېدم. دوی به له خپل پلار سره ماښام تیاره کور ته راتلل. تر غرمې یې مکتب وایه. پاتې وخت به د نجارۍ په دکان کې ول. په دوو ورځو کې مې زرو ونه لیده. کور ته نه ورتلم. له تازه راواده کړې ناوې حیا راته درېده. بس یوازې یو ځل د باندې ووتم. ټوټه مې واخیسته. خیاط ته مې وویل چې همدا یو جوړ جامې لرم. تر ماښامه یې راته وګنډه. ډېر وخت به مې د کتابونو په لوستلو تېروه. په کوټه کې وړه المارۍ وه، ګڼ کتابونه پکې ایښي ول. پر دیوال ښکاري ټوپک له چرمي کاش سره راځړېده. له بېکارۍ به مې کله کله په کاش کې کارتوس شمېرل راشمېرل. پوره لستانې ول. یوازې توم مې زړه وخوړ. په درېیمه ورځ د ترو له خاوند سره د نجارۍ دکان ته لاړم. تر غرمې مې کار وکړ. ستړی شوم. د ځنګله د چار تراشو تراشلو زور غوښت، خو په دوهمه ورځ مې لاس سم چلېده. تر ماښامه مې سلامت کار وکړ. په پنځمه ورځ مې د ترور یو زوی کار ته رانغی. ورور یې ویل چې ناروغه و. مازیګر مې په سر درد شو. کور ته وختم. وختي لاړم. د میلمنو په کوټه کې پرېوتم. ترور مې چای راوړ. ستړی وه. ویل یې چې ټوله ورځ یې جامې پرې مینځلې. بیرته له کوټې ووت. زرو راغله ژړلې. په بیړه مې وویل ولې؟ هماغسې ژړل. ومې ویل ترور مې صدر ته ویلي دي. نه ناوې نه. نو څه ټکه راپرېوتې ده؟ ژړا یې زور ونیو. له دې ځایه ځو. ومې ویل څه خبره ده؟ نشم درته ویلی. تر مټ مې ونیوله.
سپینه خبره وکړه، سر یې وځړېد. ترور او د ترور ناوې دې په حویلۍ کې جامې مینځلې. ما کوټه جارو کوله، د ترور زوی دې راغی، غېږې رانه وګرځوله، پورې مې وهم. ورته به مې ویل چې له کوټې ووځه که نه نو چغې وهم. ګړندې ګامونه یې واخیستل، خو په ورکه کې نوک ونیو. راته به یې ویل چې دومره ځان پاک پاک مخې، کمرداره نه وای نو له کامران سره به نه راتښتېدې. په زړه مې اور بل شو، د زرو سر مې په خپل ټټر پورې ولګو. ومې ویل سمه ده، خو بس دا یوه شپه صبر وکړه، سهار به په خړه له دې ځای ځو. ماسپتن مې د ترور زوی ونه لید. ورور یې ویل چې نن شپه نه راځي، ته یو ملګری میلمه دی. سهار په خړه مې ټوپک راواخیست، د کوټې په وره کې نه کېناستم. سړی غلی شو، سړه سا یې واخیست، توتې یې ورو واخیست، کوټې ته ننوت. سړی سترګې رڼې کړې، توتی ته یې وکتل، په څنګړنګو ور وښوید، لاس یې وروړ، د توتی غاړه کږه شوه. سړی کېناست، د توتی سترګو ته یې ور پوکړل، د سترګو خړه پرده یې یوې خواته لاړه. جامې ور واخیست، د توتی په خوله کې څو څاڅکې اوبه وڅڅولې، د باندې ووت. توتی یې پر شنو وښو کېنو، توتی هماغسې کږه غاړه نیولې وه. شیبه وروسته یې توتی ور واخیست، سیند ته ښکته شو، ډبرې یې واړولې، سورچنجی ومن، خو توتی خپله مخوکه ور ټیټه نه کړه. سړی پر یوه لویه ډبره کېناست، توتی خپلو سترګو ته ونیو، په خواره خوله یې وویل خیر دی ممره، خوراک وکړه توتی جانه. ویې ټوخل، خولې ته یې لاس ونیو، غریو ته یې وکتل، د وینو سره څاڅکې پرې راښکارېدل. سړی خپل لاس په اوبو کې ووه، بیرته په ډبره کېناست، غریو پسې واخیست، ټوخی دی شروع کړ، د زرو کیسه به چاته کوم که ته مړ شوې. سړی پورته وکتل، سهار نه لمر وړانګې مخامخ شنه خره ته سیخې وې، ونو ژیړه لمبه کوله، سر یې وځړېد. توتی ته یې وکتل، په خوند یې وویل ښه دې وکړل، چنجی به دې سترګې رڼې کړې. توتی یې ور واخیست، غره ته وخوت، تر ونې لاندې یې د تېر کال لوېدلې چارمغز ور ټول کړل. ډبره یې ورته ونیوله، په ډکه خوله یې وویل اوړی ښه و، رنګارنګ میوې پیدا کېدلې، خو ژمی مې ټول د ماهیانو په غوښو تېر کړ، پوهېږې؟ زرو مختلف سابه پېژندل، زما یې یوازې دوو درېو نومونه زده دي، سار مې، شلخې، شیزی، بس همدومره. یو دم ولاړ شو، څو ګامه یې واخیسته، له ځمکې په خټو لړلې شین کوچني کاغذ ور پورته کړ، شونډې یې پرې کېښودې، بیرته خپل ځای ته راغی، خپله غټه ګوته یې په کاغذ تېره کړه. به یې ویل د زرو همدا ژاولې خوښېدلې، غره ته مې سلامت کارتان ورسره راوړې وې. غلی شو، سوړه وسیله یې ویست، په دې کاغذ د زرو ګوتې لګېدلې دي. اوږد وغځېد، سترګې یې پټې کړې، او ویې ویل د ترور زوی ته ډېر انتظار شوم، خو رانغی. د ترور له کوره په خړ سهار راووتو، د بازار شمال لور ته غځېدلې دره مو په مخه کړه. ځای ځای به د غره په ډډه کې څو کورونه په مخه راغلل، څومره چې به پورته تلو ونې ډېرې دي. یو ځای کېناستو، زرو وویل چېرته ځو؟ ومې ویل نه پوهېږم. تر ډېره غلې وه، بیا یې په ژړه غونی غږ وویل داسې ځای نشته چې هلته انسانان نه وي، له انسانانو مې کرکه شي. غرمه یوه کوچني کلي ته ورسېدو، زرو د سیند په غاړه راته کېناسته، د کلي دکان ته ورغلم، د دیارلسو سوو افغانو پاکټي کیک، بسکیټ، جوس، شیدې، چاخو، لاسي بترۍ او یو شمېر نور څیزونه راواخیستل. مازیګر مې د ونو په منځ کې اور بل کړ، نږدې کلی مو دوه دوه نیم ساعته مخکې پرېښی و. زرو ته مې وکتل، غلی ناسته وه، په سترګو کې یې د اور لمبه ښکارېده. ورغلم تر څنګ کېناستم، په خوابه دې غږې وویل په کور کې به څه حال وي؟